افغان سوله کې د پاکستان پوز او آی اس آی رول دا چې دوی څه پلان لري او څه ترلاسه کول غواړي دا ټول په دغه ویډیو کې را سره وګورئ او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ که څه هم د سولې پروسه د ټولو افغانانو لپاره یوه ملي پروسه ده باید هیچ چاته د دې ملي پروسې د ګډوډولو اجازه ورنه کړل شي دا اوسنی د سولې فرصت د زرګونو افغانانو په مرګونو او لکونو افغانانو په زخمي کېدو بې کوره کېدو او داسې ګڼو نورو بدبختیو په قیمت رامنځته شوی دی په افغانستان کې څه د باندې څلوېښت کاله وشو چې د جګړې اور بل دی اور د افغانستان هر څه وسوځول او هر څه ته داسې زیان یې واوړېد چې په راتلونکو سلو کلونو کې به ایله جبران شي خو هغه وخت چې سوله او ټیکاو وي خو هیره دې نه وي چې تېره شنبه د افغانستان په تاریخ کې د افغانانو لپاره یوه تاریخي او نه هېرېدونکې ورځ وه د قطر په دوحه کې افغانان د تېرې شل کلنې جګړې د پای ته رسېدو لپاره راټول شوي وو که څه هم د سولې د خپلمنځي خبرو نن لومړۍ ورځ په ډېره دوستانه ماحول کې د ګڼو هېوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو او سیاسي استازو په شتون کې پیل او پای ته ورسېده خو اوس پوښتنه دا ده چې د پاکستان استخباراتي اداره یا آی اس آی او د دې هېواد پوځ چې د افغاني طالبانو جوړوونکو پروژې بلل کېږي له زړه وغواړي چې په افغانستان کې سوله راشي او که نه په پاکستان او نورو نړیو کې د وروستیو حالاتو ته په کتو په تېره بیا په پاکستان کې ځینو حالاتو ته لکه د دې هېواد اقتصادي بحران او ډېوالی کېدل په نړیواله کچه په تېره بیا د امریکا فشار پر پاکستان او د پیسو د سپینولو او ترهګرۍ پر ضد د نړیوالې محکمې لخوا پاکستان د ترهګرو په ملاتړ په تور لیست کې شاملول هغه لاملونه دي چې سړی خوشبینه کوي چې شاید پاکستان وغواړي په افغانستان کې سوله راشي پر پاکستان د امریکا فشار داسې ویل کېږي چې د زلمی خلیلزاد له پرله پسې سفرونو وروسته د پاکستان پوځ قانع شوی چې د یو لړ شرایطو په ترڅ کې افغاني طالبان د سولې خبرو ته کینوي څو ورځې مخکې د طالب مشرانو سفر اسلام آباد ته او هلته د آی اس آی او د پوځي چارواکو سره له خبرو او پټو ناستو څخه دا په ډاګه کېږي چې د پاکستان پوځ او استخباراتي اداره تر یو لړ نړیوالو فشارونو لاندې ده داسې ویل کېږي چې د پاکستان د پوځ مشر جنرال باجوا په طالب مشرانو درې غوښتنې منلې وې لومړی هغه د لانجمنو بندیانو له یو مخیز خوشې کېدو څخه د طالبانو تیرېدل او دوهمه غوښتنه یې له افغان حکومت سره د سولې میز ته کېناستل او درېیمه هغه یې د پاکستان ځینې غوښتنې په پام کې نیول وه د دوحې په لومړۍ پرانیست غونډه کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي هم په خپلو خبرو کې ورته ټکو ته اشاره وکړه د امریکا او نړیوالو له فشار وروسته پر پاکستان بل غټ فشار د دې هېواد اقتصادي بحران دی تیره میاشت کې یو راپور خپور شوی چې پکې ویل شوي وو پاکستان حکومت له 2013 نه تر 2020 پورې یولس تریلیونه ډالر قرضدار شوی دی چې دغه رقم ورځ په ورځ لوړیږي د اقتصادي چارو د پوهانو په وینا که په پاکستان کې دې ته ورته حال روان وي پاکستان حکومت به دغه پور نه هیڅ کله ادا نه کړي بلکې تریلیون ډالر به نور هم قرضدار شي باید وویل شي د پاکستان تر نیمایي زیاته بودیجه د دې هېواد په پوځ او د ترهګرۍ په تمویل مصرفیږي د پاکستان میلیونونه ډالر هر کال د افغانستان په جګړې او افغاني طالبانو مصرفیږي نو ویلی شو چې پاکستان خراب اقتصادي حالت اړ کړی چې افغاني طالبان سولې ته کینوي او په افغانستان کې شته جګړه څه ناڅه راکمه کړي